أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين صدق اللہ العلی العظیم. انتہائی قابل احترام دوستانو، سورہ یونس آیت نمبر 104 105 اور 106 مطالعہ مشکو. اللہ تعالیٰ دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ذریعے سرا کفار مکہ تا مکمل و خطبہ پیش کا. دی خطبے دی سورہ یونس ابتدائی رکوع بنے کا غور ہوکے نو آگے کہ اللہ تعالیٰ پورا دی توحید دی رسالت چما چکم رسول دی استولے دا برحق تا اور ورسرا دا خبر دا چکم رسول تا کم پیغام درستی دا برحق تا و دا برحق ذکر دا چیز یکیو اللہ ہوں اور تمام کائناتو مثالوں پیش کری دی روی زمین بنے اور دیغی چتم تاسو تا انتظامات ما کری دی دیغی یو مثالونه پیش کری دی چې تاسو په دې غور وکئ او بیا ور سره دا خبره هم کړي چې هیڅ خبره نه ده یو ټایم دا یو مقرر دغه کې تاسو خپل ټیم پورا کړئ یا آخرکار به تاسو بیا ما طرف ته واپس رسئ بیا به زه تاسو سره د دې حساب کتاب کوم. یعنی یو دعوتي انداز هم دا ورسره اوس دی صورت اختتام دا اختتام هم یو ډیر مضبوط انداز سره دا ډیر خیستا او ډیر مضبوط انداز سره الله تعالی فرمای چې اے نبی صلی الله علیه وسلم دیته وایه یعنی بالکل وایه صفا اعلان ورته کوي یا ایها الناس اے خلکو ان کنتم فی شک من دینی کچیر تاسو ته اوس هم د ما د دین په متعلق شک وي تمام مانس کې خبرې تیرې شي تمام دلیلونه ثبوتونه پیش کړل شو پچھلے واقعات او د قومونو هلکې پلکې انداز باندې دی هغه نمونه کېشلی شي دی هغه مثالونه ویر کړل شو او چې هغه مثالونه چې هغې نه دی خبرو دی ته پته وه او دی په هغې باندې ګواه لہذا الله فرمایي چې ویه دی ته ای خلکو ان کنتم فی شک من دینی که چېرې تاسو اوس ته هم د ما د دین څه شي دی دین طریقې ته یی طریقه او د دین طریقې هغه طریقه چې کمی باندې انسان خپل زندگی تیری خپل زندگی په صبح او شام په تیری د خپل معاملات کوي د اخلاق د کردار د معاملات د انفرادي او د اجتماعي معاملات دا چې په کمی تیری دا د دین دا الله یای چې دین صرف اسلام پکار دا اگرچہ دین باطل هم موجود دی په دنیا کې مگر تاسو ته پر دین اسلام ما خوش کړه دا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا چې تاسو ته پر خوش کړي ما دا خبره ده چې تاسو ته پر دین مکمل کو او د تاسو دین اسلام نه یعنی دین اسلام مکمل دی مطلب دا سے نه دا چې دا د مونځ او داس دپاره ده بلکې دین مکمل یو وی آف د لایف پیش کوي یعنی تا د زندګۍ کومه طریقه چې دا هغه د دین اسلام پکار ده. دلته د نبی صلی الله علیه وسلم ذریعې سره چې کومه خبره کیږي هغه دا ده چې ته دی ته وایې نبی صلی الله علیه وسلم دی ته صفا اعلان وکړه ان کنتم فی شک من دینی چې اوس تاسو ته د ما د دین یعنی د ما د طور طریقې ما د هغې زندګۍ چې زه زندګي مو
په استور کړي دا قایمه کړي دا یا قایمه دایمه ساتم د هغې بارې کې تاسو ته اوس شک وي نو واورئ دا خبره څه خبره فلا اعبدو زه بندګي نه کوم فلا اعبدو زه بندګي اوس دلته د بندګۍ یا عبادت صرف رکوع سجود مطلب نه ده بلکې فلا اعبدو زه کله هم نه تابعداري کوم نه فرمانبرداري کوم نه پیروي کوم نه پرستش کوم نه پوجا پاټ کوم نه دعا غواړم نه چا نه تمه کوم یعنی دا تمام شیونه په دې کې رسي یعنی د ما د زندګۍ کل کې کل چې ده هغه د تاسو د زندګۍ کل کې کل نه بالکل جدا ده فلا اعبدو زه نه کوم بندګي الذین د هغو شیونو د هغو خدایانو تعبدون من دون الله چې تاسو د بندګي کوئ د هغې د الله مو پرېښې ده یعنی تاسو کوم نظام زندگی چې جوړه کړې ده هغې نه د ما نظام زندگی بالکل جدا ده زه کله هم نه کوم بندګي د هغې فرمانبردي تابعداري د هغې پیروي چې چا پیروي تاسو کوئ چا خبره تاسو منئ چا طریقې باندې تاسو عمل کوئ زه د هغو طریقو نه مبرأ یم زه نه کوم الذین تعبدون من دون الله چې تاسو الله پرې شی و د هغې بندګي کوئ ولکن اعبد الله الذي يتوفاكم ولكن اعبد الله بلکې زه بندګي کوم د هغه الله زه غلام یم د هغه الله زه تابعدار یم د هغه الله زه فرمانبردار یم د هغه الله الذي يتوفاكم چې د چا په لاس کې چا په قدرت کې د چا په شان قدرت کې د تاسو موت ده د ځکه چې يتوفاكم دا نه چې ما مرګ ده چې یاره د ما مرګ ده نه بلکې نه چې تاسو مرګ ده دا ډېر بهترین انداز ده هغه وجوهات دا دي چې دې ذریعې سره هغه د دعوت تمام پیغام چې د هغه دی کې مکمل شو یعنی دا وایي چې یاره زه پیروي نه کوم ځکه چې ما مرګ د هغه لاس کې ده یا هغه ماته مرګ راکوي دا خبره چې وایي دا داسې یو بل اندازو اهم اندازه ده یتوفاکم چې د تاسو مرګ یې چا لاس کې ده اوس دا ویلې د دومره سخت الفاظ ده د دومره چې دې نه هغوی انکار نه شو کولی مشرکین هغه ټیم کې هم کفار مکه په دې خبرې پوره منلی دا خبره چې یاره مرګ چې دا د الله نه علاوه بل څوک نشي ویر کوی مرګ نه زیاتوی شي څوک مخکې کولی شي نه یې وروستو کولی شي یعنی دا خبره هغوی هم منله نن هم دنیا بر کې مشرکین نه چا نه پوښتنه ته وکړه هغه دا نیئ چې یاره دا صاحب حضرت چې دا به ماته مرګ راکړي یا د ده لاس کې ده د ما مرګ چې مرګ خو د الله لاس کې ده نو دې وجې نه دا یوه داسې دو ټوک خبره ده چې بی ما خو خود ده چې د تاسو کم مرګ چې چا لاس کې ده چې تاسو یې منئ خو د هغې منلو چې د هغه په لاس کې چې چا مرګ ده زه د هغه بندګي کوم الذي يتوفاكم چې د تاسو مرګ چا لاس کې ده زه د هغه بندګي کوم زه د هغه تابعداري کوم اوس مخکې الله تعالی ورته فرمایي صرف دا نه وامرت ان اكون من المؤمنین وما ته هغه حکم دا راکړی ده ان اكون من المؤمنین چې زه تابعدار فرمانبردار جوړ شم بس زه په هغو کې شامل وم چې څوک تابعدار او فرمانبردار وي دا ماته حکم راکړ شوی ده ورسره دا حکم هم راکړ شوی ده ماته ملاو ده وان اقم وجهک للدین حنیفا وان اقم چې قائم کا خپل وجه کا خپل چهره للدین په دغه دین باندې کم دین باندې دین اسلام باندې کم چې د هغه الله طرف نه ده چې هغه لاس کې د تاسو مرګ ده یعنی دا داسې یو شای ده په پورې خطبې کې پوره یونس کې سوره یونس کې ابتدا کې دا رکوع کې هم دا خبره ده او بې ځای په ځای دا اشارات دي چې د تاسو ته خوراک چې ته نه میلویږي د ځمکه چا ده جوړه کړي د اسمانونه څرنګې جوړ دي د چاند ستارې څنګه جوړ دي د نظام چا لاس کې ده د تمام شیونو کې اوس فرمایي چې ماته الله دا حکم راکړی ان عاقم چې قایم کا وجه کا خپل چهره لدین
په دغه دین باندې خپله چهره یعنی دا مطالبه ماته چې الله راکړي یعنی دې کې دومره شدت ده، دومره سختی ده، دومره ټیکټغه ده چې دا یو بالکل داسې انداز ده چې خپل رخ چې ده په دغه دین باندې قایم وساته. دغه دین باندې هر لحاظ سره صرف انفرادي لحاظ سره نه بلکې اجتماعي لحاظ سره هم بیا مخکې صرف دا نه چې خپل دغه دین باندې ته چهره قائمه ساته. حنیف ته دې ته یایي چې بالکل هر طرف نه مخ واړی، یعنی نه دائیں نه بائیں، نه آگے نه پیچھے، بس دا دین اسلام چې څومره تا ته حکم دیر کوي او څومره حدود تا ته قایم کړي دي هغه حدودو باندې به قایم ساتي، قایم اوسئ. بس دې کې دا خبره نشته چې لږ غوندې سیلسته شي، لږ غوندې دا شي، لږ غوندې هېڅ خبره نه ده. نفلونه به زیات وکړم، لږ غوندې که دا کار مو وکړو دلته به یوه دوې عمرې زیاتې وکړم، دوه حجونه به زیات، دا نشته. نه بالکل قایم و دایم وساته اوسه په دغه دین باندې. دا څوک یې د نبی صلی الله علیه وسلم اوس نبی محترم صلی الله علیه وسلم خو بالکل قایم و دایم و. مقصد دا ده چې که چیرې ته د خپل ایمان دعوا لرې، که چیرې ته خپل ایمان باندې قایم وساتې، نو ان اقم وجهک للدین حنیفا، نو دغه دین او دین څه شی طریقه کما دین اسلام، دغه دین اسلام باندې یقصوشا د هر حکم، د هر حدود، د هر دایره، د هر هدایات چې دي هغه د تا کردار کې، اتا معاملاتو کې، اتا اجتماعی معاشرے کے، اتا انفرادی معاملاتوں کے اور اتا اجتماعی معاملاتوں کے آغا رتلن پکار دی. ولا تکونن من المشرکین، و یاد وستا مشرکین و سرا مشرکین لږ غوندې د مشرکینو په کې هغه کې شریک نشي. ولا تکونن دا خبره ویلې ده، زه خو حنیف ذکر وشو. مقصد دا ده چې داسې نه ده چې ته وایې چې یاره انفرادي معاملات مو ټیک دي، ځکه چې شرک عموما خلک یې چې شرک جلی ډېر سخته او شرک خفي نه خلکو شرک خفیف جوړ کړی، یعنی معمولی شرک خفي آتی چې هغه پټ وي. شرک جلی خدا چې تیار ټوله دنیا دی ګوري چې ته د چا غلام یې، بچ هغه یې چې شپه ده ته ورته شپه ده، هغه یې ریز ده دا د ریز ده، خو یو بل شرک شو. دا خو ټوله دنیا ته پته ده ګوري، ته بس هغه پسې روانې، ته د هغه په طریقې باندې. او څوک یایي چې اله بی دا قانون شو، ته په هغه قانون یې، څوک درته دا حکم چې بی اوس دا طریقه اختیار کړه، ته هغه طریقه اختیار کړې، ته د هغه په دین شې. خو شرک خفي څه شی ده؟ شرک خفي نه نفس ته، شرک خفي نه خواهشات دي، شرک خفي هغه اجتماعي معاملات دي چې هغې کې ته روان وي، ته دا نه ګورې چې دین اسلام څه ماته رکوي. نفس غلام چې څه نفس درته یې هغه کوي، لہذا ته دغه شرک کوته. دا ټولو نه غټ شرک ده. یو دشمن هغه ده چې مخامخ ته هغه نه خو ته پوهیې، خو چې پټ دشمن وي هغه ډېر خطرناک وي. د دې شرک خفي چې ده دا هغه پټ دشمن ده چې تا کې ناسته، نفس تا باندې غالب ده، معاشري نظام تا باندې غالب ده، د قوم محبت تا باندې غالب ده، د خاندان محبت تا باندې غالب ده، هغه ته چې کوم پله بیایي ته ورې روان یې. لہذا دلته الله چې ولا تکونن من المشرکین، لږ غوندې هم د شرک په د مشرکینو په هغه کې ځان شامل نه کړي. الله دې موږ ته د قرآن فهم راکړي، دین فهم راکړي، د سمجھ راکړي او د دې په مطابق عملی زندگی انفرادي اجتماعي موږ ته جوړونې توفیق راکړي. رب کریم دنیا بھر کې اسلام ته غلبه ورکړي، کفر مغلوبه کې او د کار خیر کې موږ ټولو ته خپل حصې چونې توفیق راکړي. رب کریم دنیا بھر کې مسلمانانو ته اتحاد و اتفاق نصیب کړي، بیمارانو ته شفا ورکړي. رب کریم بېروزګارو ته روزګار ورکړي، چا روزګار د ټولو ته روزګار کې برکت واچوي، بې اولادو ته اولاد ورکړي، چا اولاد د ټول اولاد نیک او صالح وګرځوي. رب کریم چا نور حاجتونه